وی چې نن کم ټورنمنټونه ضلع سوات حکومت وکړو د کالان نواله مختلف په مټه کې کابل کې یا په ګراسیګرون باندې زم چې دا په سوات کې په اونلي ځل یو بلدیاتي نظام کې دا یو تاریخي د سپورټس په اله په سپورټس مت کې چې کم کارونه کېږي دا د ضلع سوات بیا د پاکستان مسلم لیگ نه هم دپاره د اعزاز خبره ده. په دې کې موږ مختلف تقریبا 12,500 ځوانانو ته په زوړ پیکیج کې ما ورته کټونه ورکړو. داسې تقریبا 2,000 موږ فټبالونه او والیبالونه د هغې سره نور موږ مختلف سپورټس ګاله وکړه. تاروان انشاءالله ضلع حکومت سوات چې په ګراسی ګراوند باندې په کابل ګراوند باندې موږ یو غټه ګاله کوو چې پای کې به بورپور ټول نمایندګي موږ ټول یوت له خپل ټول مکمل د ضلع تحصیلونو له ورکوو. پای کې به بیډمنټن فټبال والیبال هاکي نور چې څومره زموږ په سوات کې کم ګیمونه کېږي دا ټول نمایندګي وکړي. په سوات کې چې کم ټیلنټ دی زم د نورو ضلعو په نسبت دا یو تاریخي خبره ده. خو افسوس چې په ضلع سره دومره وسایل نه وي کم ټیلنټ چې موږ په خاص کر په فټبال کې او په کرکټ کې په سوات کې وینو. چونکې دلته کې دا کوم حکومت چې دی موجوده دا هم د یو لوبو او د یو دندون جوړ شوی حکومت دی. زمونږ د دې سپورټس منسټریم تعلق د تحصیل مډې سره دی. خو افسوس چې وسایل نشتی کم ټیلنټ دی په ځوانانو کې د ضلع حکومت سره دومره وسایل نشتی چې موږ د هغو هغه ټیلنټ مخې ته بوزو او د هغو کم خواهشات چې جا پوره کړو. په ضلع کې موږ د صوبایي حکومت د طرفه هم ډېر مسایل دي خو د هغې باوجود هغه لګیا دی او نن په ټوله ضلع کې چې دی هغه د سپورټس په حواله باندې ډېر زیات خدمات خپل ادا کوي او زمونږ ډسټرکټ ناظم او بیا زمونږ ډسټرکټ ګورمنټس هم دا غسر د خپل وس مطابق چې دا غشانه بشانه لګي او دا هغه مدد کوي. زه به ته د سپورټس په حواله سره اوسو خبرې وکړم چې دا په بره باندې کې روزنامه آزادي سوات په نوم باندې بیډمنټن یو ټورنمنټ جوړ شو. په دې کې ټول سوات چارباغ مانکوټ غالیګی مینګوره او ګالوج او نور دونو ټیمانو شرکت کړو او دا کریډټ زه مقصود علی خان دور کوم چې را دی په دا باندې په وینا باندې موږ دا ټورنمنټ دلته شروع کو او بیا موږ ضلع کونسل سید عبدالشاه موږ بل ملګری عبدالشاه دا ټول زموږ سره خطاون کوي اخن لار اغله دی نور ملګری شاته ولاړ دي. نو دا زم چې را د صوبې په تاریخ کې دا لول پیل دی سپورټس کم ټیمان دي او د ضلع د ډیسټریکټ سپورټس کمیټي چې کومه ده هغو لکه زه ما خو چرته نه اورېدلی دي نه مې چرته لیدلی ژر به دومره غټ تعداد سره هغو ته سپورټ سامان میلاویږي ځکه چې مخکې چې به چا کیټ اغوستو یاست نو هلکانو پیسې راټولولې کیټونه بیټونه به اغوستل نو زه یم چې 50% هغه پیسې راټولول ختم شوي دي ځکه چې هغې ته مقصود علي کوم چې سپورټس کمیټۍ چیرمین دی ته 1200-1300 کیټونه داسې بالونه دا ور پرووایډ کړي دي دې نو دې سره چې نیکسټ ایئر کې کم من دغه دی منصوبه بندي دې کړې ده نو کم ټیمونه چې پاتې شي هغو ته به دې سپورټ سامان ورکوي. نو زه چې انشاءالله داسې وخت روان دی چې دا کم کسان چې کمی لوبې کوي دا ګیمونه هر قسم ګیم کوي نو هغو ته به سپورټ څومره سامان دی به بالکل فری میلا